السلام علیکم. د هلمند رادیو درنو اوریدونکو ستړي مشي، وخت مو بخیر. په دې هیله یم چې د ژوند چارې به مو ډېرې په خوښۍ او خوشحالۍ سره روانې وي. د ټولنې او روزنې خپرونه ده چې وړاندې کولو ته زه فرید الله خیال راغلی یم. درنو د قدر وړ اوریدونکو، دا ځل په خپرونه کې پر قربانۍ باندې بحث وشي. دا چې قرباني څه ته وایي، د قربانۍ اصل او فلسفه څه ده، او د کوم وخت نه رافدې شروع شوې ده، په کومو کسانو قرباني واجب ده. په دې خپرونه کې به بشپړ بحث پرې وشي. هیله ده چې تاسو هم خپرونه تر پای را سره واورئ. خپرونه کې را سره د اطلاعات او فرهنګ وزارت د قوانینو د فقهي تخریج مسؤل ښاغلی مفتي صاحب حکمت الله راغب صاحب مېلمه دی. راغب صاحب ستړي مه شئ، پخیر راشئ خپرونې ته. ډېره مننه خیال صاحب محترم، ستاسو څخه او ستاسو د همکارانو څخه او د دې راډیو د ټولو ملګرو او اداري او تخنیکی مسؤلینو څخه، خصوصا ستاسو څخه ډېره مننه. الله پاک تاسو ته اجر درکړي. ډېره زیاته مننه ښاغلی راغب صاحب، کور مو ودان چې بلنه مو ومنله او په دې اړه خپل معلومات له اورېدونکو سره شریکوئ. راغب صاحب، که پایلې له دې نه وشي چې قرباني څه ته وایي او ولې دا مهمه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد. خیال صاحب محترم، چونکه دغه مجلس او دغه موضوع چې اوس راو تاسو بحث ور باندې کوو د اختری یا قرباني اړوند ده، کم چې په دغه لنډو ورځو کې به د خیر سره دغه عبادت ډېر مسلمانان د نړۍ په ګوټ ګوټ کې ادا کوي، او خاص بیا زموږ ستاسو په سیمه کې نو د دې په راز باندې، په حکمت باندې پوهېدل او د دې عبادت هغه شرعي طریقه زده کول، د دې فضایلو استحضار کول، د دې په هکله باندې معلومات یو مسلمان ورور ته رسېدل، دا ډېر اړین دي. نو الله رب العزت تاسو ته اجر درکړي چې دغه موقع پر وخت باندې مو خپل توجه دې خواته راواړوله چې دغه مهمه موضوع تر مسلمانانو ورسوي. لکه په نور وختو کې چې تاسو هر وخت د مقتضای حال مطابق او هغه مهم موضوع ته مخ ور کړی دي، نو اول خو ستاسو څخه ډېر مننه پر دې باندې. دوهم براسو موضوع ته دا چې د قرباني چې موږ پښتو کې اختری ورته وایي او عام د دې نوم قرباني ده یا اضحیه ده، چې په عربي کې د عربي ترجمه قرباني کېږي په عجمي باندې. د دې معنا چې ده نو قرباني خپل د عربي تور دي، خو عجمي ډېر استعمالي. دا د قرب څخه مشتق دی، یعنی یو شته د نږدې کېدو په معنا. په اسلام کې د قرباني عبادت کاغه کوچنی که غټ حیوان حلالول چې نهر یا نسک یا هدیه یا بهیمة الانعام، بدونه داسې الفاظ ورته استعمال شوي دي، یا قلاید. نو دا الفاظ لغوي الفاظ دي، هغه لغوي معنا سول چې د قرب په معنا سره دي، د نږدېکت په معنا سره دي. او په اصطلاح کې د قرباني یو خاص مفهوم چې امام راغب اصبهاني رحمت الله علیه په مفردات القرآن کې لیکلی دي چې د قرباني څخه مراد هر هغه شی دی چې د کم شي په ذریعه باندې د الله رب العزت رضا طلب کړل شي، دې ته قرباني ویل کېږي. او په عربي ژبه کې مخکې ما وویل چې قرباني ته اضحیه ویل کېږي. اضحیه ده هم ورته ویل کېږي، قرباني هم د امام طبراني صاحب معجم کبیر کې هغه صریح حدیث شریف راخصه دي چې همدا لفظ استعمال شوی دی. دغه لسمه د ذوالحجې یعنی د لوی اختر ورځ چې په دې کې قرباني کول کېږي و دې ته د عید الاضحی نوم ورکول شوی دی، یعنی د قربانیو اختر. چونکې دې اختر کې مهم عبادت تر دې بل خواته شته نه. او د فقه په اصطلاح کې بیا قرباني هغه حلال حیوان ته ویل کېږي چې هغه د قرباني په ورځ یا د لوی اختر په ورځ باندې بیا تر معنا لسم تر 12 تاریخ پورې
چې مستحب دی او یا واجب پر چا باندې یا چا لپاره مستحب وي. نو اول ورځ، دوم، درېم ورځ چې د الله رب العزت په لار کې هغه یا د خدای د رضا دپاره حلال کړل شي و دې ته د فقه په اصطلاح کې بیا قرباني وایي. نو بس همدغه یاغه معنا سوله، دا یاغه مطلب سو چې کوم ستا پوښتنه وه. ډېره مننه. مفتي صاحب، د قربانۍ اصل او فلسفه څه د انسان ته څه ښوونه کوي؟ خیال څه محترم، یو خو د قربانۍ ابتدا د شروع ده چې دا څنګه را شروع سول، او یو د دې فلسفه ده. په تاریخ کې خپل فلسفه رانغښتې ده. که چیرې موږ د قربانۍ شروع ته وګورو چې دا ولې شروع سوې ده، د څه دپاره شروع سوې ده او څنګه شروع سوله، په څه وخت کې شروع سوې ده او چا کول. نو اول خو د قربانۍ ابتدا او شروع دا د حضرت آدم علیه السلام د وخت څخه شروع سوې ده. حضرت آدم علیه السلام د وخت څخه د انسانیت تاریخ هم شروع سوی دی او دغه د قربانۍ تاریخ بس په زمن کې یو ځای ورسره شروع سوی دی. د حضرت آدم علیه السلام دوه زامن حابیل او قابیل د دواړو قرباني شروع کړله. تر ټولو اوله قرباني هم دغه و. الله رب العزت په سورة المائده کې فرمایي 20 نمبر آیات دی: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم واتل علیهم نبأ ابنی آدم بالحق اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر. دا آیت کریمه چې الله رب العزت فرمایي چې ای نبی مکرم صلی الله علیه وسلم، ته وهغه خلقو ته د آدم علیه السلام دغه دوو زامنو حابیل او قابیل هغه معلومات ورکه چې بالکل رښتینی وو. معلومات چې کله دواړو د الله رب العزت په حضور کې یوه قرباني وړاندې کړله، نو بیا په هغوی کې د یوه قرباني چې حابیل وو هغه ورڅخه قبول کړل سول او د دوهم څخه چې قابیل وو قبول نه کړل سول. که څه هم د دوی دواړو نومونه په قرآن کې خو نه دي بیان سوي، لیکن په تاریخي واقعاتو کې تقریبا دې ته ورته روایت شته چې دغه مطلب تاییدوي. علاوه تر دې ابن کثیر رحمت الله علیه په تفسیر ابن کثیر کې د دې آیات لاندې لیکلي دي چې حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنهما څخه روایت دی چې د حابیل چې کوم پسه د قرباني کړی وو او هغه خو پسه قرباني کړی وو، یا نوعیت قرباني سو د حابیل قرباني پسه او د قابیل بیا هغه بیا د خپل کښت حاصلات قرباني کړي او دغه څخه څه غله راخسته و قرباني کړي و. په هغه زمانه کې بیا دستور داو چې د اسمان څخه به یو اور راتلی، هغه صدقه چې قبول به هغه به سوزل، او دا به دې معنا و چې دا قبول سول. نو هغه پسه چې حابیل قرباني کړي و هغه ور وخوړي او د قابیل قرباني دغه صفات سول. نو الله رب العزت د قابیل د قرباني د نه کېدو وجه دا بیان کړی ده چې قابیل بې تقوا و او چې د حابیل قرباني ورڅخه قبول سول هغه په دې خاطر چې تقوادار و. نو همدا لو سلسله د بیا خواته چې بیا سره زو. نو خلاصه دا چې ابتدا او شروع د قرباني هغه وخت وسوله او د قرباني خاص شناخت بیا خاص معرفت بیا د حضرت ابراهیم علیه السلام او حضرت اسماعیل علیه السلام د واقعې څخه سوی دي. حضرت اسماعیل علیه السلام او حضرت ابراهیم علیه السلام واقعه خو ډیره زیاته مشهوره ده او تقریبا په لوی اختر کې اکثر امامان په خپل مساجد کې بیانوي. نو راځو بس ډیره مننه. غو پښتون ته بیرته راځو مفتي صاحب، د قربانۍ داستانونه په قرآن کریم، حدیثونو او نورو دینی روایتونو کې څنګه ذکر شوي دي؟ ما هم دغه سلسله روانه کړې وه، چونکې هغه د حکمت خبرې ته زه پای ته راځم چې دغه سلسله پای ته ورسېدله. نو دغه د حضرت ابراهیم علیه السلام او حضرت اسماعیل علیه السلام واقعه قرآن مجید راخستې ده چې الله رب العزت و حضرت ابراهیم علیه السلام ته پس له ډېرې مودې چې زوی یې نه درلودی، د حضرت هاجر رضی الله تعالی عنها د نس څخه دا بچی ورکي او بیا چې کله دا بچی د پښو د تګ سو فلما بلغه معه السعی، قرآن شریف الفاظ کله چې د سره و تک ته ورسېدی چې د سره پر پښو باندې تک کولی سو، یعنی شغټ ماشوم سو.
دغه وخت د الله رب العزت د خوا څخه په دې امتحان په شکل امر وسو چې ابراهیم علیه السلام ته د خپل ګران بچی د خپل زړه ټوټه دا ذبح کړه. دا چې الله رب العزت ته په دې کې کم حکمتونه کم رازونه مخلوق د پاره پټ و، هغه خو نو الله رب العزت په دې باندې ښه پوهېږي. خو د ابراهیم علیه السلام دا یو امتحان نه و، نور امتحانونه هم د ابراهیم علیه السلام دغسې سخت امتحانونه و او په هغه کې الله رب العزت دی کامیابه کړي و. نو ځکه د اولو العزم پیغمبرانو څخه شمیرل کېږي. او حضرت اسماعیل علیه السلام ته الله رب العزت په دې ماشومتوب باندې ډېر غټ استقامت ورکړی، چونکې دی راتلونکي کې پیغمبر کېدی نو خود به صفات ډېر عالي وه. د پلار وینا ته یې لبیک ووایه، ورسره ولاړی مذبح ته. هغه چې الله رب العزت اسماعیل علیه السلام پر ځای باندې د جنت څخه خدای پاک یو پسه ورته راواستوي، هغه پسه ابراهیم علیه السلام ذبح کوي. نو اصلا کې قرباني د ځان و، د نفس و، د هغه په بدل کې الله رب العزت قرباني د مال وټاکل. نو کچیرې هغه دستور پر هغه وخت کې عملي سوی وای، دا امر عملي سوی وای، همدغه رقم چې د زوی یې حلال کړی وای، نو دا به الی یوم القیامه دا قرباني روانه وي او دا به پر بندګانو ډېره سخته وای. نو الله رب العزت همداسې وکړه چې دا قرباني اسانه کړل، د عبادت یې اسانه کړي، ثواب یې هم هغومره ثواب دی لکه څنګه چې د خپل ځان قرباني سړی کوي. مطلب قرباني خپل پر ځای پاته سوله، هغه نوعیت یې بدل سو، د ځان څخه مال ته واوښتله. اوس نو په احادیثو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې ډېر تاکید کړی دی چې تاسې دا قرباني خپل داسې وکړي چې دا اخلاص ورسره وکړي، خپل زړه پر اخلاص کړي، خپل په خوښه خپل په رضا وکړي. او ځکه د دې فضایل ورسره بیا راسي چې څونه فضایل لري. نو چونکې اصلا یوه خبره د یوې خبرې په وجه باید سړی اخلاص پوره ورسره وکړي. هغه دا چې قرباني مخکې د اولاد و، د ځان و، قرباني راواوښتل مال ته، اوس نو مال باید څونه په چټکۍ او څونه په اخلاص سړی وکړي. نو دغه واقعه د قرباني د حضرت ابراهیم علیه السلام دا په قرآن مجید کې ذکر ده. که څه هم د قربانۍ ما درته مخکې چې شروع یې د حضرت آدم علیه السلام د زامنو څخه سوې ده، خو پر هغوی ختمه سوې نه ده، بلکې پر هر مذهب کې دا خلک قربانۍ کوي، دا قربانۍ فریضه ادا کوي. مطلب د پخوا څخه خلکو هغه مسیر غلط کړی وي، خو ځان د مسله ده، خو قرباني و. حتی که سیرت په کتابو کې وکتل سي، دا واقعه هم څه ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم پلار حضرت عبدالله صاحب، خپل پلار عبدالمطلب صاحب، هغه د خپل زوی نظر کړی و، د ذبح یې نظر کړی و قربانۍ دپاره. دا و چې د په مقابل کې بیا تقریبا 100 اوښان فدیه ورکړله. دا سلسله په هندوانو کې د قربانۍ هم شته. د قربانۍ جذبه د انسانیت په طبیعت مزاج کې پرته ده، خو کله چې خپل پر صحیح طریقه باندې د الله د رضا دپاره او په صحیح شرایطو باندې وشي، نو بیا د هغه اجر او ثواب خورا ډېر وي. او نور کسان چې خپل د خوښ مطابق کوي، هغه چې هر څونه خواري وکړي، خاشعة عاملة ناصبه، سورة الغاشیه کې راځي چې ډېر کسان به خواري کشه به خواري به کښلي، زیار به ایستلی، د قیامت په ورځ به راسي، خو هغوی ته به د خپل زیار ګټه نه رسولې، بلکې دوی به د دوژخ په اور کې. الله رب العزت په دغه کسانو د جملې څخه موږ او ټول مسلمانان وساتي، ټول انسانیت خدای پاک په دین باندې مشرف کړي او په هغه صحیح طریقه دی الله پاک خبر کړي. او د دې ترڅنګ د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په وخت کې واقعا خیال صاحب راضي صحیح ثابت واقعا ده چې د مصر والی حضرت عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنہ هلته والی و. هغه خلکو د پخوا څخه داسې یو رواج و چې دا دریای نیل وچېدی چې وچ بسو، بیا به په کال کې یوه قرباني دوی کول چې یوه پیغله به پیدا کړل، هغه به ښه سینګار کړل او بیا به په روش باندې سپره کړل.
دغه شپې بیا به دغه رود کې وریله کړله، سهار ته به دغه رود بیا خپل دغه ته راپورته سوی یعنی پره به بهیدی. نو کله چې حضرت عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه په دې واقعه باندې خبر سو، بیا دوی ورڅخه منع کړه چې وار وده پوښتنه وکړو، استفتاء وکړله. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه امیر المؤمنین هغه څه معلومات وکړي چې دا اوس چې کله منع کړل هلته رود وچ سو، خلک په شکایت سول چې موږ خو داسې کول دا رود بیا نه وچېدی او تا موږ ته بدیل هم په لاس رانه کړي او دې کار څه دې منع کړو. نو کله چې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه خبر سو، بیا کوشنکه پرچه ولیکل د رود په نامه سره چې دریای نیل د امیر المؤمنین د خوا څخه دا خط دی، که چیرې د خدای په امر چلیږي وچلیږي، که نه مطلق مشلیږي. پرچه چې کله رود نیل ته وغورځول، د هغه ورځ څخه بیا رود نیل تر هغه پخوا له هم ډک بهیدی. مطلب د قربانۍ کوم رسم و رواج دا په هر وخت کې سوی دی، په هر چا کې سوی دی، خو هغه دغه چوکاټ د شریعت چې کوم چوکاټ دی هغه چوکاټ څخه بیل سوی. نو په هر وخت چې قرباني کیږي که د شریعت د چوکاټ څخه غلطه وه یا بیله وه، هغه قربانۍ ته هیڅ اعتبار نشته. قرباني هغه قرباني ده، ثواب پر هغه قرباني ورکول کیږي، اجرونه پر هغه قرباني ورکول کیږي، برکات او ثمرات د هغه قرباني دي چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم پر ښوول سوې طریقه باندې وشي. نو همدغه دپاره اوس دا ستاسې خپرونه ده، دا علما دي، کتابونه دي، اختی خواري کاږي چې دا امت په خپل اصلي مسیر باندې خبر شي، په هغه صحیح طریقه د عباداتو خبر شي، خصوصا بیا دا اوس چې دا قربانۍ باندې خلک په صحیح طریقه باندې خبر شي. ډیره زیاته مننه مفتی صاحب. د ابراهیم علیه السلام قرباني د انسان لپاره څه عبرت لري؟ د حضرت ابراهیم علی نبینا و علیه الصلاة والسلام د قربانۍ چې د حضرت اسماعیل علیه السلام قرباني کول، دا موږ ته بلکې ټول امت مسلمه ته دا درس ورکوي چې موږ د خدای د رضا دپاره باید خپل خواهشات پرېږدو، د الله رب العزت د رضا په مقابل کې خپل تر ځان، خپل تر مال، خپل تر ابرو، خپل تر عزت، تر هر څه باید تیر سو. نو چې دا ټول شان سړی تیریږي، خواهشات چشتي تر دې خو باید بیخي سړی ورتیر شي. نو که د نفس غوښتنه وه او بل طرف ته د الله رب العزت امر وي یا د الله رب العزت نهي وي، نو هلته باید هغه اوامرو ته وکتل شي، نواهیو ته وکتل شي، د خپل د نفس د غوښتنې پر اساس باندې باید عمل ونه کړل شي، او د خدای رضا چې په هر قیمت باید د هغې لټون وشي او طلب یې وشي. دغه درس مشترک کوي. بله، ډیره زیاته مننه مفتی صاحب. قرباني په کومو خلکو باندې لازمي ده؟ قرباني پر هغه خلکو واجب ده چې دغه شرایط پکې وي، مثلا مسلمان وي، کافر باندې قرباني واجب نه ده، همدغه رقم آزاد به وي، پر غلام باندې یا امرئ باندې قرباني واجب نه ده، مقیم به وي، پر مسافر باندې قرباني واجب نه ده، مالدار یعنی غنی به وي، پر فقیر باندې قرباني واجب نه ده. بس همدغه عمده شرایط دي. بله، ډیره مننه. د قربانۍ لپاره د حیوان ډولونه او شرایط کوم دي؟ د قربانۍ لپاره یو خو نصاب دی او بل د قربانۍ مال دی. قربانۍ مال یو کوچنی حیوان دی چې څوک حلالوي، بل غټ حیوان دی چې حلالوي. که چیرې څوک وښ حلالوي، د وښ دپاره یعنی اول به دا خبره وکړو چې په قربانۍ کې کوم حیوانات صحیح کیږي. هغه څخه یو وښ دی، غویی دی یا غوا ده، ګامیشه ده او بزه او پسه ده. پسه دی د دې قرباني صحیح کیږي. د قربانۍ کې دا حیوانات صحیح کیږي. په قربانۍ کې وحشي حیوانان که څه حلال دي، ذبح یې روا ده، غوښې خوراک جایز دی. وحشي یعنی د غره د پسه دی، د غره غویی دی، دغه دی، دغه قرباني نه صحیح کیږي. دا خبره سوله. بل د قربانۍ په حیوانانو کې بیا دا مسله ده چې غویی یا غوا او ګامیشه وي، دغه د قربانۍ دپاره دا شرط دی جواز دپاره چې 2 کاله به عمر پوره سوی وي او دریم کال کې به داخل سوی وي. او د وښ په قربانۍ کې بیا هغه قربانۍ هغه حیوان جایز دی، وښ جایز دی چې هغه 15 کاله مکمل سوی وي، باید عمر تر 15 کاله کم نه وي. او د کوچني حیوان دپاره
بیا شرط دا دی چې هغوی به د 1 کال وي او حتی په پسه کې بیا دا اجازه هم شته چې د 6 میاشتې وي. کله چې وکتل شي د لوی یعنې 1 کال پسو سره د پروژه برابر وي په تک کې د هغه قرباني هم جایز ګرځول سوې ده. یوه مسله به دلته ووایم خیال څه محترم چې ډېر ملګري پوښتنه کوي کله یو حیوان عمر پرې ځوان حیوان وي عمر یې پرې خو غاښونه یې نه راغلي نو په دې کې دوی تشویش کوي چې د قرباني جایز ده که نه ده جایز. بالکل جایز ده، په دې کې شرعي مشکل نشته چې عمر یې پرې. ډېره زیاته مننه مفتي صاحب. د قربانۍ فضیلتونه څه دي؟ د قربانۍ د فضیلتو په هکله باندې یو خو په قرآن مجید کې ځای آیاتونه راغلي دي، لکه اوس په سورة الکوثر کې الله رب العزت حکم کړی دی ورسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې فصل لربک وانحر، چې د وانحر څخه علما د قربانۍ مطلب اخلي چې په دې سره امر ورسول الله صلی الله علیه وسلم ته د قربانۍ کیږي، نو خپل عظمت او لویوالی د دې عمل معلومیږي چې دا عمل څونه مهم دی چې خپل پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته امر کیږي چې ته قرباني وکړه. نحر بیا د وش حلالول ته ویل کیږي، نو چې وش حلال که مطلب دا چې قرباني وس کیږي لو غټ قرباني سړی وکي. او خپل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ما عمل ابن آدم من عمل يوم النحر احب الى الله من احراق الدم. ابن آدم د اختر په ورځ باندې یا مسلمان د اختر په ورځ باندې تر دې هیڅ یو بهترین عمل نسی کولای لکه څنګه چې د قربانۍ وینه توی کی. یعنې د قربانۍ وینه تویول یا په اصطلاح ساده الفاظو د اختری یا قربانۍ حلالولو په ډول باندې عبادت بهترین عبادت د اختر په ورځ بل نسته. او همدغه شی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای من کان له ساعه ولم یزحی فلا یقربن مصلانا. کچا وستر لودی دا د تهدید خوا ده، کچا وستر لودی چې دی اختری وکي بیا هم اختری ونه کی نو دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای زموږ عیدګاه ته نه راځي. غټ وعید دی، غټ خبره ده، خطرناک خبره ده. دا خپل عظمت د دې قربانۍ ښکاره کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په دین کې دا عبادت څونه مهم وو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د شفقت چې تر اخر د عمر پورې تر اخري سا پورې امت په یاد او د امت لپاره خاص کوي، حتی خپل د امت لپاره یو اختر جلا کوي د ټول امت راتلونکي الی یوم القیامه چې کوم امتیان دي د ټول د ثواب لپاره رسول الله صلی الله علیه وسلم یو اختر ځان ته کوي، یو اختر به د ټول امت په نامه باندې کوي. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم شفقت او خپل د عبادت اهمیت په دې کې معلومیږي چې رسول الله عملاً دا د کار کې د امت برخمن کول. نو امت چې وسم ولري توانم ولري او بیا هم د دې فضیلت څخه ځان محروم کی او د ثواب څخه ځان محروم کی، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه څخه د براتو د بیزاری اعلان کوي چې موږ عیدګاه ته نه راځي. نو چې رسول الله خپل په عیدګاه کې نه پرېږدي نو بل عیدګاه به چیرې چې بیا به د هغه کې بخښه کیږي. نو همداسې فضایل حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې فاطمه کله ستا اختری حلالیږي د اختری حیوان حلالیږي نو ته خپل وهغه ته حاضر سه، یعنی که ته خپل حلالای نه خو ورته ودرېږه د حلالولو په وخت کې، ځکه چې مخکې در دې چې څک د وینې د قربانۍ د مځکې مخ ته ځي شوا کیږي، تر هغه مخکې د دغه کس چې قرباني کوي الله رب العزت مخکني ټول ګناهونه بخشي. نو دا خو د زیر ځای دی، د خوشحالۍ ځای دی، نو په داسې وخت کې باید ورته حاضر سي. نو الله رب العزت موږ ته دغه عبادت او د دې عبادت کول توفیق را نصیب کړي، به د خدای پاک په داسې خوشحالۍ باندې د دې د کول توفیق را نصیب کړي چې دغه ثوابونه په ذهن کې وي او الله رب العزت هم دغه ثوابونه مستحقین موږ وګرځي. نو فضایل نورم بشمار ډیر چونکې وخت ستاسو کم دی نو زه په دغه اکتفا وکم. ډیره مننه مفتي صاحب. که د قربانۍ د تقسیم په اصول باندې وغږیږو څومره کورنۍ او فقراو ته باید ورکول شي؟ دا مهمه مسله ده خاصه محترم چې قرباني یو عبادت دی او قرباني چې کیږي د همدغه لپاره چې د مساکینو فقراو د میلمستیا شپې ورځې دي الهي ضیافت دی، باید د هغوی کټو
ورباندې کړل شي او د هغوی باید په غوښو باندې ماړه کړل شي. دې دپاره نه دی چې بس یخچال ور پیدا کړه، غوښې راټولې کړه او راجمع یې کړه، ولا اوس خو یخچالونه خرابېږي نه، موږ ولې غوښې بل چا ته ورکړو؟ که فقیر یا مسکین راغی یا مدرسې و طالب راغی، یو خوچوکې راواخلي، یو څه چې هغه د ده نه خوښ یې ګرځېده هغو ته ورکړي، هغه سمې غوښې ټول راوګرځي مېلمنو ته ځان ته. که څه هم جایز کار دی خو دا شرعي مردانګي نه ده. که چیرې سړی ځان ښه د ثواب حقداره ګرځي نو چې د خدای د رضا دپاره دې حلال کړي، د خدای د رضا دپاره په دغه مسکینانو باندې وویشه، تقسیم یې کړه. نو راځو دې خبرې ته چې یو خو د فقه د نگاه څخه د دې غوښو خوراک دا مسکین هم خوړای شي، سرمایه‌دار هم خوړای شي، خپل ذابح یا حلالونکی هم خوړای شي، په اولاد هم خوړای شي. خو بهتره دا ده چې د قربانۍ غوښې دا 3 حصې کړل شي، 3مه حصه مکمله صدقه کړل شي او 3مه حصه خپل اهل او عیال دپاره راوساته شي او 3مه حصه د خپلو قریبانو دوستانو دپاره. قریبان دوستان دي په فقیرانو کې نه راولي، دا د قرابت په وجه ورکي او فقیران ته د فقر په وجه ورکي او خپل کور ته د عیالداري په وجه راوګرځي. نو دې کې خو مېلمانه نشته. که چیرې ټوله غوښه خپل د عیال دپاره هم کښېږدي، فقها وایي دا کار جایز دی، خو مال د اخلاص منافي دی. اخلاص خدا دی چې څنګه د الله د رضا دپاره دا کار کړی دی، نو د الله د رضا دپاره دغه غوښه هم په دې مستحقینو باندې تقسیم کړه. دا هغه مصرف د قربانۍ دی چې باید د قربانۍ مصرف یا د غوښه څه ډول تقسیم شي، په څه رقم تقسیم شي. نو دا دې بېشماره فضایل بیا په احادیثو په آیاتو کې راغلي دي چې یو وږی نس مړول څونه ثواب لري، چې په دغه وخت کې الله سړی موړ نه کړي، نو دا د افسوس ځای دی. نو بله خبره دا ده که چیرې دغه اختره یا قرباني چا نظر کړي وي نو بیا د هغه څخه خوراک دی نشي کولی، نه د اهل و عیال کولی شي، بلکې هغه به ټوله فقیرانو ته صدقه کوي و هغوی ته به ورکوي. همدغه رقم د قربانۍ د پوست مسله ده. که چیرې قربانۍ پوست وکاږي، د دې حیوان پوست وکاږي، خپله هم استعمالولی شي او بل چاته کې ورکړي او هغه سړی مالدار وي یعنی غني وي، دا هم جایز دی. لیکن که چیرې دغه د قربانۍ د حیوان پوست د خرڅ کړي، بیا نو دغه پیسې بیا خامخا او مسکین ته ورکوي، صدقه کوي بیا. او دغسې که چیرې د قربانۍ د حلالولو لپاره قصاب راولي و هغه ته په اجرت کې د قربانۍ د حصو څخه یو شی هم په اجرت کې نشي ورکولی، یوازې به د جیب څخه روپۍ ورکوي، د هغه اجرت به په هغه سره ادا کوي. نور که هغه مسکین وي د مسکنت په وجه باندې شی ورکوي، هغه بیا جواز لري. ډېره زیات مننه مفتي صاحب، د خپرونې هم ډېرې کمې شیبې پاتې دي، خو یوه وروستۍ پوښتنه کیدای شي هغه څوک چې وفات شوي دي یا د هغو اولادونه یا اقربا د دوی لپاره قرباني کوي، د هغو شرایط څه ډول دي؟ خیال صاحب محترم، که چیرې یو څوک خپل د مور د پاره یا د پلار د پاره د ثواب په خاطر باندې قرباني کول غواړي، نو په دې هکله باندې مسالې ډېرې باریکې دي، باید سړی ځان په پوه کړي. اول خو دا خبر ده چې دا ثواب څونه دی، ثواب یې تر هر شي، تر هر خیرات ډېر دی. که چیرې څوک رښتیا خپل په مور پسې خیرات کوي، په پلار پسې خیرات کوي، بس دغه د اختر په موسم کې د قربانۍ عبادت تر دې بهترین عبادت رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې نسته، او خپل رسول الله صلی الله علیه وسلم د ټول امت د طرفه قرباني کول. نو که چیرې څوک راولاړ شي د رسول الله صلی الله علیه وسلم یوه حصه قرباني دغه وټاکي او د مور پلار دپاره یې وټاکي، دا به نو ډېر بهترین عمل وي. خو په دې باندې باید ځان پوه کړو چې که چیرې څوک د کوم څوک چې وفات شوي دغه دپاره قرباني کوي، که چیرې هغه وصیت کړي چې زما د طرفه قرباني وکړي، نو بیا د هغه حصه باید جلا حیوان ورته واخیستل شي، حلال کړل شي، او هغه غوښې بیا د دغه کورنۍ دپاره یعنې د وفات شوي د کورنۍ دپاره خوراک جایز نه دی، باید مسکینانو ته یې ورکړي. دا خو دا مسله سول. او بل هغه قرباني ده چې یو څوک د ثواب په خاطر ثوابي قرباني ده، نفلي قرباني ده چې د مور پلار دپاره یې کوي او یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نامه یې کوي،
نو هغه غوښې خپل هم خوړای شي، بل ته ورکوای شي، هغه د خپل ملکیت دی، ثواب یې د بخښلې دی. او یو باریکه مسله په دې ځای کې چې په یو غټ حیوان کې یعنی غوایي کې که څوک یو حصہ خپل د مور په نامه یا د پلار په نامه ټاکي، کچیر د غوی د خپل ټول مکمل درنیولې، نو بیا د کولای شي چې د یو حصہ د مور د پاره کې، یو د پلار د پاره کې، یو د نیکه د پاره کې، د انا د پاره کې، او یا هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پاره یو حصہ وټاکي. او کچیر داسې وی چې دی او نور ورونه او یا نور شریکان په دې غوی شریکان وي، 15 حصے مثلا د دوی قرباني وي، دوی حصے پاتېږي، په هغه کې یو حصہ د مور د پاره یا یو حصہ د پلار د پاره ګرځي، دا ټول ورونه سره په ګډه باندې. نو د دې لپاره شرط دا دی چې دا ټول ورونه به د خپل حصہ روپی یو ورور ته هبه کوي، هغه به مالک جوړي، هغه یو ورور به بیا دغه حصہ خپل په نامه کوي، د خپل طرف چالار کړ، بیا خپل مور ته یا پلار ته ثواب وربخشي، د مور پلار په نامه بیا کوي. دا کچیر داسې ونه کې په مشترک باندې دا حصہ موږ ټول د خوا څخه مثلا د مور سوله یا موږ ټول د خوا څخه د پلار سوله، بیا دغه قرباني نه سي کیږي، دغه رقم شریک په شریک قرباني کې دا سي کیږي نه. نو دې ته باید پام وي، دغه خبره نسبه ستا او دغه مسجد دغه نفل قرباني کې خلک دغه ورته ناسي چې څوک چې ولا دا خو نو دا غوښتنه چې خوړی غوښي جره جلا کوه، نو هغه خبره غلطه ده. په نفل قرباني کې دا ملک د دوی دی، هغه لکه خپل د قرباني غوښي دغه شي غوښي دي چې درېم حساب مسکینان تورکی، بل درېم به قربان تورکی، بل درېم خپل اهل و عیال تر ګرځي که هغه مستحب طریقه باندې عمل کوي. او کچيري شریک قرباني وي او بش شریک باندې و یو حصہ ټاکی، دغه حصہ د کوم علماء چې رد پر کړی دي هغه دغه ځای دي، په دې باندې سر خلاصول ډیر مهم دي. ډیر زیات مننه مفتی صاحب کور مو ودان چې بلنه مو منله او په دې اړه مو خپل معلومات له اوریدونکو سره شریک کړل. جزاکم الله خیرا. بس الله پاک تاسو ته جزای خیر درکړي چې داسې مهم وخت کې مو مهم مسائل د ولست لپاره ټول کړل او تر هغه پرې رسوي. خدای جزای خیر درکړي. ډیر زیات مننه. د هلمند رادیو درنه اوریدونکو دا و د ټولنې او روزنې خبرونه تربیه کې چارې لوی علامه ملشه.